د لوی څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د نګین الغیاث تلویزیون درنو لیدونکو په ځانګړي ډول د ځوان فکر خپرونې مینوالو بیا هم خوشحاله یم چې زه رضا کاکړ ستاسو درنو عزیزانو په درنه چوپړ کې حاضر یم خو لرم چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ د نن ورځې په خپرونه کې را سره درون میلمه ښاغلی استاد پیر محمد عقایي دی د ده سره به د ژبې په اړه بحث کوو چې ژبه څه اهمیت لري او د ژبې په ستونزو کې او د ژبې د تدریس په ستونزو کې د دوی سره خبرې وکړو د ښاغلی پیر محمد عقایي د هرات پوهنتون د ادبیاتو پوهنځي استاد دی نو د ده سره په دې اړه خبرې وکړو او د یوې خبر د یادولو وړ ده چې ښاغلی استاد په معارف کې هم څه موده مخکې کار کاوه او اوس په لوړو زده کړو وزارت کې یعنې په پوهنتون کې هم کار کوي نو ده ته په دواړو خواو کې مشکلات او ستونزې لیدلې دي او د هغو مشکلات سره مخامخ شوی دی نو ده ته به دا مشکلات ډېر بهتره معلوموي د ده سره به په دواړو بخشو کې په دو ستونزو باندې خبرې کوو چې د ژبې په تدریس کې مخصوصا په هرات ولایت کې کومې ستونزې دي نو په دو ستونزو به د ښاغلي استاد سره خبرې کوو هیله ده چې د خپرونې تر پایه پورې زموږ سره مل اوسئ او موږ یوازې پرې نه دی ښاغلی استاد ډېر ښه راغلاست مننه خیر اوسې کور ودان ښاغلی استاد د لومړۍ پوښتنې پیل غواړم دا درنه وپوښتم چې خپله دا د ژبې اهمیت څه دی په عمومي ډول سره ژبه څه اهمیت لري څه تاثیر لري په خلکو باندې بسم الله الرحمن الرحیم مخکې له هر څه خپل سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته او ستاسو ټولو درنو لیدونکو ته وړاندې کوم هیله مند یم چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ په پیل کې به زه خپله راسم د ژبې و تعریف ته چې ژبه پوهانو څنګه تعریف کړې ده په خپله ژبه د پوهولو او راپوهولو یوه غوره وسیله ده چې انسانان د صوتي غړو له لارې د یو بل د پوهولو او راپوهولو لپاره له خولې څخه راباسي نو ژبه یوه ټولنیزه او اکتسابي پدیده ده چې د ټولنې څخه لاسته راوړل کیږي یعنې د ټولنې څخه زده کیږي د ژبې اهمیت ډیر دی که زه وغواړم چې د ژبې پر اهمیت باندې تر پایه وغږېږم نو د هغه زموږ بحث به ډېر ورته تاول ته وغځېږي په لنډو ټکو کې که ووایم د ژبې اهمیت یو خو په دې کې دی چې انسانان هغه د یو بل د پوهولو او راپوهولو لپاره پکاروي او بل دا ده چې په ټولنه کې د ارتباط یوه غوره وسیله ده چې موږ کولی سو په ټولنه کې د همدغې ژبې په وسیله هغه خپل ستونزې د یو بل ته واورو او خپل هغه افکار او نظریات د همدغه ژبې له لارې څخه یو بل ته ولېږدوو او بله خبره دا ده چې همدغه ژبه د انسان د شخصیت څرګندونکې ده په ټولنه کې یعنې د هر انسان د همدغه خپلې ژبې له لارې څخه و خلکو ته پیژندل کیږي دا چې هغه شخصیتي مثبت او که منفي دا ټول د ژبې له لارې څخه او خلکو ته څرګندېږي بالکل استاده د خپله تاسو د هرات په محیط کې مخصوصا په پوهنتون او په معارف کې د ژبې په تدریس کې طبعا چې ډېر کار کړی دی موږ ته معلومه ده نو په ډېره ستونزه د ژبې په تدریس کې او د کریکولم په بخش کې په معارف کې موجود دی که په لوړو زده کړو کې ځکه چې یو داسې یو خبره ده لیدونکو ته به هم شاید معلومه وي چې په مکتب کې کوم ژبې چې تدریسیږي طبعا په پوهنتون کې هم هغه تدریسیږي په مختلفو بخشو کې حتی په ژورنالیزم او په نورو رشتو کې په ژبه تدریسیږي نو خو تر ډېره حده پورې چې د خلکو سره موږ مخامخ سوي هغه وي د ژبې د تدریس څخه هغه که انګریزي ژبه وي یعنې انګلیسي ژبه وي که پښتو ژبه وي که دري ژبه وي سر ټکوي مثلا تر هغه حده چې باید دوی راضي اوسي راضي نه دي وایي ژبه تدریس چې ده ضعیفه ده دا کریکولم ضعیفه دی که یا استادان ضعیفه دي ستاسو د پوښتنې په برخه کې راسم که وایم لومړی به د پوهنتون په برخه کې راسم د لوړو زده کړو وزارت هغه سیستم یا هغه کریکولم داسې دی چې دوی په اصطلاح د دوی په ګمان یو زموږ محصل 10 کاله یا 12 کاله د ژبې په برخه کې زده کړه کړې ده په ښوونځیو کې نو د دوی هغه کریکولم ډېر په لوړه کچه باندې دی یعنې د محصلۍ په کچه دی د تدریس په برخه کې وایم استادان موږ د ماشاءالله دوی ډېر تکړه استادان دي خو متاسفانه چې دغه د لوړو زده کړو وزارت هغه کریکولم او سیستم ډېر تر لوړه کچې پورې دی ځکه چې زموږ اصل ستونزه چې ده هغه په معارف کې ده
په دغه لاس یا 12 کاله کې چې زموږ زده کوونکي په معارف کې ژبه لولي نو دغه د معارف کریکولم ډېرې ستونزې لري چې په هغه کې یو زده کوونکی نسي کولی چې د ژبې په برخه کې کومې په اصطلاح هغه اخذ ځینې وکړي تر څو د سره د ژبې په برخه کې مرسته وکړي. تاسو ګورئ د معارف کریکولم کې د ژبې پر اساساتو باندې هیڅ ډول روشنایي نه ده اچول سوې. مستقیما راغلی دی او هغه په اصطلاح درسو ته شروع کړی ده او په اصطلاح متنونه دي او محاورې دي، یعنی د ژبې پر الفبا او پر هغه اساسي ټکو باندې یې هیڅ کومه رڼا نه ده اچولې. او بله خبره بیا دا ده چې دلته علاوه پر دې که د معارف میتود په اصطلاح یا هغه کریکولم یو البته چې نیمګړتیاوې لري زموږ د په ښوونځي کې هغه په اصطلاح نامسلکي استادان هم دي، یعنی دوی هیڅ ډول د ژبې په اړه کوم په اصطلاح دغه نه لري، پوهاوی نه لري، خو بیا هم د ژبې استادان هغه ښوونکي ټاکل شوي دي. یعنی مثلا د کیمیا یا بیولوژي یا د بل مضمون ښوونکی راسي او د ژبې مضمون تدریسوي چې د دغه د داسې شانو ښوونکو څخه بیا هغه زده کوونکی هیڅ ډول برداشت او اخذ نسي کولی تر څو هغه د ژبې په برخه کې په یو شي باندې وپوهیږي. نو دا هغه ستونزې دي چې په اصطلاح زموږ محصلین چې په اصطلاح په لوړو صنفو ته چې بیا راځي حتی هغوی په محاورې حتی د متنونو په لوستلو کې بیا خصوصا د پښتو ژبې په لوستلو کې حتی هغوی ډېرې ستونزې لري. یعنی په دا 8 کاله کې چې دوی په اصطلاح په ښوونځي کې پښتو وایي هغوی کې یا خو ښوونکی نه تر څو کال پورې ښوونکی نه لرلی او بیا که ښوونکی ولري هغه مسلکي ښوونکی نه وي او بیا که مسلکي ښوونکی ولري بیا د معارف کریکولم بیا اشتباه دی او هغه هیڅ ډول زده کړه د ژبې څخه نسي کولی د دغه مضامینو څخه ښوونځي کې. ډېر ښه استاده، تاسو دوه خبرو ته اشاره وکړه، یو خو دا چې کریکولم تر څه نه څه مشکل لري دا مضامین چې په مکتب کې تدریسیږي او بل استادان مسلکي ونه ګڼل. نو اوس د خپله د استادانو مسلکي توب او د کریکولم سموالی طبعا چې د معارف وظیفه وي. بېشکه. نو ولې معارف په دې کې دونې ضعیفتوب ښیي، دونې څلنګاري کوي او خپل کریکولم نه سموي؟ او بل دا چې د ژبې په بخش کې طبعا چې استادان به هم ډېر فارغ شوي محصلین ډېر دي، هغه هم بېکاره ناستې په کور، ولې داسې یو کار نه کوي چې هغه وظیفه او هغه چاته وسپاري چې هغه دنده هغه چاته وسپاري چې هغه د هغې دندې توان ولري؟ مثلا د پښتو ژبې مضمون ولې یو پښتون د پښتو ادبیاتو فارغ ځوان ته نه ورکوي؟ تاسو ګورئ موږ په هرات ولایت کې موږ ډېر تکړه استادان لرو او ډېر تکړه ښوونکي لرو، خو متاسفانه چې د بستونو په برخه کې چې کله اعلانیږي نو هغه ښوونکي چې په اصطلاح ځینې ښوونکي دي خو چې حتی د ژبې په برخه کې وړتیا نه لري، دومره وړتیا نه لري، خو بیا هم هغه جذبیږي د معارف په بخش کې. یعنی موږ داسې زه خپله د خپل ژوند د تجربې په برخه کې د زده کوونکی کله چې زه زده کوونکی موږ داسې ښوونکی درلودی چې په اصطلاح هغه د ژبې په برخه کې یعنې د ژبې د تدریس په برخه کې ډېرې ستونزې درلودلې او حتی زده کوونکو به د هغه سره مرسته کوله. نو دا چې د معارف په دې برخه کې ولې داسې سهلنګاري کوي دا به بهتره ده چې په خپله معارف جواب ورکړي، ځکه چې د په اصطلاح د ښوونکو جذبه او په اصطلاح او موږ کول هغه د دوی د خوا څخه د دوی په صلاحیت کې دي. خو متاسفانه چې د ښوونکو د جذبې په برخه کې ډېر په کښته کچه باندې یعنې پاملرنه سوې ده او یو ډېر په اصطلاح ډېره په کښته کچه استادان چې پوهاوی لري هغوی د معارف په برخه کې جذب کیږي او په اصطلاح هغه د ژبې مضمون چې د یو بحر حیثیت لري په اصطلاح هغو ته سپارل کیږي چې متاسفانه په دې کې بیا زده کوونکی له هغو څخه کوم برداشت نسي کولی. یوه لویه ستونزه چې په افغانستان کې او په هرات کې موجوده ده هغه دا ده چې د زده کړیالان یا فارغ شوي محصلین یعنې تحصیل کړی قشر او خلک داسې توقعات لري چې همیشه باید دولت دوی ته داسې یو زمینه مساعده کړي چې دوی هم ټولنې ته خدمت وکړي او هم ځان ته. ولې یوازې باید موږ په معارف باندې اکتفا ولرو؟ تاسو ادبیاتو کې زده کړه کړې نه او ادبیاتو کې اوس درس ورکوئ، نو داسې امکان نشته په خصوصي سکتور کې یا په کورسونو او اکاډمیانو کې چې
دوی ولاړ سي په خصوصي ډول سره ژبه تدریس کړي، مخصوصا پښتو ژبه مې هدف ده او امکانات نشته که یا خپله د پښتو ژبې ادیبان او هغه خلک چې په دې بخش کې کار کړی فارغ شوي دي دا خپله نه غواړي چې په شخصي ډول سره کار وکړي ژبې ته. هدف مې دا دی چې یوازې په معارف او په دولت باندې خو نه کېږي، نو ولې داسې په شخصي ډول سره دا تاسو د پښتو ژبې استادان یو کار نه کوئ چې هم تاسو ته خدمت وي او هم ټولنې ته خدمت وي؟ تاسو ګورئ موږ لومړی ستونزه چې دلته په هرات کې ورسره مخامخ او لاس او ګریوان یو هغه د موادو او کره موادو نشتوالی دی چې متاسفانه دومره کره مواد زموږ په لاس کې نشته چې موږ وکولی سو د هغې په وسیله هغه د ژبې هغه څومره چې هغه زموږ ژبه یې وړ ده هماغومره خدمت ورته وکړو. په خصوصي برخه کې یا د خصوصي ښوونځي په برخه کې که ووایم زموږ اکثره خصوصي ښوونځي البته اکثره نه درته وایم لږ په ډېر لږه کچه باندې داسې ښوونځي موږ وینو چې صرف هغوی د یوازې د تجارت په خاطر هم دغه مسلک یې پیل کړی دی، یعنې په هغوی کې په ژبه ته یا د تدریس په برخه کې هېڅ کوم په اصطلاح خدمت نشته، خو موږ بیا دغسې ښوونځي هم لرو چې د ژبې په برخه کې او په اصطلاح د معارف و کورنۍ ته دوی ډېره په لوړه کچه باندې خدمت ورته کړی دی. نو دا هغه د موادو نشتوالی او په اصطلاح د یو مسلکي استادانو نشتوالی باعث د دې سوی دی چې په اصطلاح هغه ژبه ډېره شاته پاتې سي او زده کوونکي هم په اصطلاح کومه اخذ او په اصطلاح برداشت له ژبې څخه ونه لري. او بیا که په خصوصي توګه هم جوړ سي بیا زموږ هغه زده کوونکي به فکر نه کوم په اصطلاح چې که وسي هم موجوده وسي بیا ځینې زده کوونکي دي چې اکثره د دې توان نه لري چې په شخصي توګه ښوونځي ولولي، ځکه چې د افغانستان وضعیت تاسو ته تر ما به شاید بهتره معلوم وي نه، هغه اقتصادي وضعیت د اکثره افغانانو د زموږ تر ډېر کچې پورې ټیټ دی. د خپل د امکاناتو کموالی د ټولو مضامینو لپاره شاید په معارف کې موجود، نو دا ستاسو له نظره د پښتو ژبې لپاره امکان ډېر کم دی، امکانات ډېر کم دي تر نورو ژبو چې څلورمه څو ته 12مه صنفه پورې دغه ژبه په مکتب کې تدریسیږي، په ښوونځي کې تدریسیږي، ولې په ډېر تاسف سره باید وویل سي چې کوم خاص برداشت او کومه خاصه ګټه نه ورڅخه اخیستل کېږي، یعنې څلورمه څو تر 12مه 8 کاله پورې په ښوونځیو کې ژبه تدریسیږي پښتو ژبه، خو د 12مه څخه فارغ زده کړیال یا شاګرد یا زده کوونکی هغه د فراغت نه وروسته په پښتو ژبه باندې خبرې هم نشي کولی، یعنې هغه څوک چې اوله ژبه یې نه ده. نو دا ستونزې خو ټولو مضامینو دپاره دي، ولې په پښتو باندې دونه ډېره اغېزه کړې، که یا دا چې پښتو لپاره امکانات تر هغو نورو ژبو او نورو مضامینو کمتره دي؟ ډېره ښه پوښتنه ده کاکړ صاحب. د پښتو ژبې په برخه کې لکه څنګه چې ما مخکې هم اشاره وکړه، لومړنۍ ستونزه چې موږ د پښتو ژبې په برخه کې ورسره مخامخ یو هغه دا دی چې پښتو ژبې ته صرف د یو مضمون په سترګه کتل سوي دي، یعنې د یو دریاب کې د یو څاڅکي حیثیت ورکول سوی دی. حال دا چې حد اقل زموږ هغه 50 سلنه مضامین که په پښتو ژبه وای نن به دومره ستونزو سره موږ د پښتو ژبې د زده کړې په برخه کې به دومره نه وای ورسره مخامخ. بله خبره دا ده چې کاکړ صاحب چې د مسلکي استادانو نشتوالی دی، یعنې په ښوونځیو کې لکه ما مخکې اشاره وکړه خلاف رشته استادان راځي او د ژبې تدریس کوي چې هغه د ژبې په برخه کې هیڅ کوم معلومات نه لري او صرف د ژباړې میتود مخ ته وړي، یعنې دا ژباړې میتود چې دی دا صرف یو میخانیکي زده کړه ده او هیڅ ډول ناستوالی پر ذهن باندې نه لري او هیڅ ډول اغیز زده کوونکی یعنې هیڅ ډول زده کوونکی تر اغیز لاندې نسي راوستلی. بله خبره دا ده چې د معارف کریکولم داسې دی چې د لکه مخکې چې ما یادونه وکړه د کریکولم د معارف هم داسې نه دی چې په اصطلاح یو زده کوونکی وکولی سي هغې کې د ژبې په برخه کې کوم برداشت ولري، یعنې حد اقل زموږ د معارف کریکولم باید داسې وای چې 2 کاله پورې، خو حد اقل د ژبې پر اساساتو باندې یعنې په 4م او 5م ټولګي کې باید حد اقل دغه 2 صنفه خو د ژبې پر اساساتو الفبا او د تورو پر غږونو باندې پر دو باندې کار سوی وای، او وروسته بیا په نورو صنفو کې بیا پر محاورې او داسې نور متونو باندې او داسې تاریخ او داسې نور په اصطلاح متونو په کښې کې کارول سوی وای. خو متاسفانه چې د 4م او 5م او 6م ټولګي
مضامین هغه د پښتو مضمون ټول هغه په اصطلاح درسونه دي او نعتونه دي او متنونه دي چې په اصطلاح زده کوونکي او ښوونکي هم د ژباړې په وسیله دا تر زده کوونکو رسوي چې دلته متاسفانه زده کوونکی کوم برداشت نشي ځینې کولی. بله خبره دا وه چې د نصاب په برخه و چې ما یادونه وکړه چې صرف او صرف د یوه مضمون په سترګه ورته کتل شوي دي چې متاسفانه دا هیڅ ډول مرسته نشي کولی له زده کوونکي سره چې تر څو د ژبې په برخه کې یعنې خصوصا د پښتو ژبې په برخه کې کوم برداشت ولري او ژبې په برخه کې کوم شی زده کړي لاسته راوړي. ډېر ښه استاده، دا خپله پښتو ژبه د افغانستان دریو پښتو ژبه دواړه د افغانستان ملي ژبې دي، خو په اکثرو دولتي ادارو کې موږ داسې وینو چې پښتو ژبه باندې کوم مکتوب نه لیکل کیږي. نو ستاسو نظر څه دی؟ دا ولې داسې وسي؟ د پښتو ژبې په برخه کې که زه راسم وږغېږم او د ژبې په وړاندې د تعصب په برخه کې که زه وغواړم وږغېږم، 10 کاله مخکې تر اوسه پورې د ځمکې تر اسمانه پورې توپیر راغلی دی او په دولتي ادارو کې هم ما په خپله کوم تبعیض او یا تعصب د ژبې په وړاندې نه دی لیدلی، یعنې نه د دریو یا د پښتو د مور او میرې چلند ما د دوو ژبو په ترمنځ نه دی لیدلی. متاسفانه 10 کاله مخکې دغه شاید دغه ځینې څرکونه یې وه 10 کاله مخکې، حتی زه خپل سترګو لیدلی حال هم لرم چې نه غواړم یاد یې کړمه، خو دغه تبعیضونه او په اصطلاح دغه تعصب او د مور او میرې چلند د ژبې په وړاندې و. خو خوشبختانه په اوس وخت کې هیڅ کومه په اصطلاح ستونزه د ژبې په برخه کې نه لیدل کیږي او دولتي ادارو کې هم چې زه خپله ګرځېدلی یم ما په خپله سترګو په اصطلاح دغه تعصبي چلند د ژبې په وړاندې نه دی لیدلی. ښاغلی استاده، یوه بله پوښتنه دا ده چې په هرات ولایت کې ډېر میشت پښتانه موجود دي، نورزي دي، بارکزي دي، ساقزي دي، علیزي دي، دا ټول قومونه د ذات څخه پښتانه دي، خو اوس په دري ژبه خبرې کوي. علت یې ستاسو له نظر څه دی؟ دوی خپل ګناه ده، دوی خپله ژبه پرېښې ده که نه نورې عوامل خارجي عوامل د دې باعث شوي دي چې دوی خپله ژبه پرېږدي؟ زموږ د هرات د میشتو پښتنو په اړه کوم چې دوی ولې خپله ژبه هیره کړې ده او دا څه عوامل دي. لومړی خبره خو دا ده چې کله زموږ ماشوم په ښوونځي کې شاملیږي د معارف نصاب د دې باعث کېږي چې د ژبه تغییر ومومي. یعنی زموږ ماشوم کله چې موږ ښوونځي ته شاملوو دی باید 2 کاله دري ژبه زده کړي وروسته بیا په ښوونځي کې شامل سي، ځکه چې د معارف میتود ټول یا د معارف هغه کریکولم ټول په دري ژبه دی او صرف پښتو مضمون یو دی. نو دا د دې باعث ګرځي ځکه چې د ماشوم ذهن په اصطلاح ووم دی او هڅه چې د هغه پر ذهن کښیني په اصطلاح هغه به دی په ورو ورو بالاخره پر هغه ژبې باندې پخیږي. یوه ستونزه دا ده. بله ستونزه دا ده چې د هغه 10 کاله پخوا اغیزه تر اوسه هم زموږ د وګړو پر ذهن باندې د ځینو وګړو پر ذهن باندې شته او بالاخره هغه تر اوسه دغه د ژبې په اصطلاح د ژبې څخه په اصطلاح پاتې شوي دي. یوه بله خبره دا ده چې زموږ پښتانه د ژبې د مرګ له عواملو څخه خبر نه دي. دا چې د ژبې د مرګ عوامل څه دي او یوه ژبه په څه ډول له منځه ځي دا د دې څخه زموږ وګړي خبر نه دي. د یو عالم وینا ده وایي که تاسو غواړئ چې یو قوم یا یو ټبر له منځه یوسئ نو د هغو ژبه له منځه یوسئ. همداسې ده، اوس همداسې سوي دي له دوی سره او د پښتو ژبې تر ډېره حده تر اغېزه لاندې راغلې ده او دوی ورو ورو هغه خپلې ژبه هیره کړې ده. نو که دوی خپله ژبې ته خدمت ونه کړي ورو ورو به د دوی نقش به داسې سي لکه یو انځور چې پر دیوال باندې وي، یعنی هیڅ د غږ اوچتولو توان به ونه لري او که خپل غږ اوچت کړي بیا به څوک د دوی د ځواب لپاره لاس پورته نه کړي او ملا به ونه تړي ځکه دوی خپله د دې لامل ګرځېدلي دي چې خپلې ژبه هیره کړي. نو دا د رسنیو او په اصطلاح د هغو کسانو چې پوهان دي او په دې برخه کې په اصطلاح صلاحیت لري دا د هغو وظیفه ده چې دغه پیغام په اصطلاح تر عام وګړو پورې ورسوي تر څو چې دغه خپل پر ژبې باندې دوی خپله خبرې وکړي، خپلې ژبې ته په خپله خدمت وکړي. ځکه چې که څوک خپلې ژبې ته خدمت ونه کړي بل هیڅوک نه راځي تاسو ته او ستاسو ژبې ته هیڅوک خدمت نه کوي تر څو چې تاسو خپله ملا ورته ونه تړئ. استاده
اوس خو تاسو په دا خبرو د ژبې په اهمیت باندې او دا چې دوی د ښوونځي مشکلات دي چې د دوی په ژبه نه تدریسیږي هلته مضامین خو اوس هغه څه چې پېښ سوي نه پېښ سوي دي دوه خلکو د ژبه د لاسه ورکړې ده څه پکار دي ستاسو وظیفه څه ده او د خلکو وظیفه څه ده د دوی په مقابل کې د دولت وظیفه څه ده باید څه وکړل شي چې دوی بیرته خپلې ژبې ته راوګرځي وایي کبان چې هر وخت له سینده ونیسي تازه دی نو انسان که وغواړي هر وخت چې اقدام وکړي کولی سي یو شی لاسته راوړي که زموږ پښتانه وروڼه یا په اصطلاح زموږ هرې ژبه وروڼه چې دي هغه که وغواړي چې خپلې ژبه را ژوندۍ کړي هغه یې هر وخت کولی سي یعنی ځان متوجه کړي دا مسؤلیت پر ځان ومني چې دا مې ژبه ده دا مې مورنۍ ژبه ده او زه د دغې پښتني مورې په غېږ کې رالوی سوی یم نو باید زه خپلې ژبې ته خدمت وکړم او خپلې ژبه هیره نه کړم یوه خبره دا ده او بله خبره دا ده چې د معرف توجه هم دلته پکار ده چې حد حقل په خپل نصاب کې لږ تغییرات راوړي او د پښتو ژبې ونډه په تعلیمي نصاب کې لږ ډیره کړي نو دا به د دې لامل وګرځي چې پښتو ژبه لږ ډیره وده وکړي او هغه کسان چې په اصطلاح په دري ژبه باندې یا د دري ژبې په دري ژبه کې ستونزه لري هغه یا په پښتو ژبه کې ستونزه لري د هغوی په اصطلاح ستونزې به تر ډیره حده حل سي او په خپله مورنۍ ژبې باندې به تر ډیره حده پوه سي استاد تاسو معرف ته اشاره وکړه د معرف د بحث به وځو رابسو د لوړو زده کړو بحث ته او خپله په پوهنتون کې مخصوصا په ادبیاتو پوهنځي کې او پښتو څانګه کې د کریکولیم او دغه درسي مواد چې دي طبعا چې استادان یې خپل اماده کوي کوم خاص مواد نشته د وزارت لخوا هغه معیارونه ورته په ګوته کېږي بیا استاد خپله هغه څه اماده کوي نو تاسې څونه استادان او خپل ځان په دې کوریکولم باندې برلاسي بولئ او څونه د امکانات او د چپټر یا بالاخره کتاب چې تاسو اماده کوئ هغه څونه مفیده بولئ تر څونه حده پورې هغه ستاسو د تایید وړ دي د پوهنتون یا د لوړو زده کړو د وزارت په برخه کې ما مخکې هم یادونه وکړه د موادو په برخه کې که زه راسم د هرات پوهنتون د پښتو څانګه خصوصا د پښتو څانګې په برخه کې له مرکز څخه هیڅ کوم ډول مرسته د کتابونو په برخه کې ما نه ده لیدلې یعنې درسي مواد موږ وغواړو محصلینو ته چمتو کړو نو هغه خپله استادان په خپله شخصي هزینه له نورو ولایتونو څخه یې راغواړي او د لوړو زده کړو هغه کریکولم پرې اماده کوي او د زده کوونکو تر زده کوونکو پورې یې رسوي خو دلته ما مخکې م یادونه وکړه د لوړو زده کړو وزارت هغه کریکولم زموږ د محصلینو تر سویې ډېر لوړ دی ځکه د لوړو زده کړو وزارت ګمان دا ده چې زموږ زده کوونکو یعنې اته یا لس کاله دوی پښتو ژبه یا دري ژبه یا انګلیسي ژبه یا بله عربي ژبه دوی په ښوونځیو کې لوستلې ده خو متاسفانه لکه څنګه چې تاسو ته به معلومه وي چې په ښوونځیو کې هغه کیفیت او هغه لوړوالی او هغه تدریس نشته چې بیا په پوهنتونونو کې یعنې داسې په ښوونځي کې داسې تدریس نشته چې یو زده کوونکی وکولی سي د هغې څخه ژبه زده کړي او د هغې څخه کوم برداشت ولري چې مخکې ما ستونزې یادې کړې چې کومې ستونزې دي چې زده کوونکی نشي کولی د پښتو ژبه یا بله ژبه په ښوونځیو کې زده کړي نو د پوهنتون د تدریس کچه د زموږ د محصلینو د تر سویې ډیره لوړه ده او یعنې زموږ محصلین حتی د متن په لوستلو کې او حتی په خبرو کولو کې هم حتی ستونزې لري دا د دې په خاطر چې د ښوونځیو څخه دوی په اصطلاح پاخه نه دي فارغه سوي او د ښوونځیو مشکلات د دې باعث کېږي چې دوی په پوهنتون کې هم دغو ستونزو سره لاس او ګریوان اوسي د پایلیک لپاره طبعا هر محصل چې یا زده کړیال چې د پوهنتون څخه فارغېږي هغه باید یو پایلیک ولیکي یا مونوګراف نو څه امکانات شته منبع یا هغه مواد چې دوی په هغه اړه مثلا یو موضوع انتخابي او هغه باندې پایلیک لیکي مواد شته که یا د مواد د کموالي سره زده کړیالان مواجه دي کاکړ صاحب مخکې م یادونه وکړه چې موږ د موادو په برخه کې ډېر له کموالي سره مخامخ یعنې د مرکز لخوا څخه زموږ سره په هیڅ ډول مرسته نه ده سوي او زموږ محصلین د مونوګراف یا د پایلیک په لیکلو کې په اصطلاح اکثره د نورو ولایتونو څخه حتی
کوم قوم قریب ولري د هغو څخه کتابونه راغواړي ځانو ته او دلته بیا خپل هغه پایلیک یا مونوګراف پرې تکمیلوي. تر څه حده پورې دومره هم نه ده، خو تر څه حده پورې موږ هم مواد په لاس کې لرو د پایلیک لپاره او د خپلو محصلینو لپاره مو تر یو څه حده پورې هغه امکانات چمتو کړي دي تر څو دوی وکولی شي هغه خپل پایلیک یا مونوګراف پرې بشپړ کړي. ډېر ښه استاده، د وروستي پیغام په خلکو ته ځوانانو څه پیغام لري، څه پیغام لري؟ زما وروستی پیغام ټولو ځوانانو ته دا دی چې دا ژبه چې دا د مور حیثیت لري. لکه څنګه چې مور تاسو په غېږ کې لوی کړي یاست، همداسې همدغه ستاسو ژبه ده او نن ستاسو پالنې او روزنې ته اړتیا لري. نو ستاسو ځوانانو څخه مې هیله دا ده چې د خپلې ژبې خادمان اوسئ او په خپله ژبه خبرې کوي، په خپله ژبه پوهول او راپوهول کوئ تر څو ژبه مو ژوندۍ پاتې سي او سبا لاځوابه او بې ځوابه پاتې نه سئ. استاده ډېره مننه چې زموږ دعوت مو ومنئ او زموږ خپرونې ته راغلاست. یو جان مننه ستاسو څخه. او درنو لیدونکو ستاسو څخه هم یوه نړۍ مننه چې د خپرونې تر پایه پورې موږ یوازې پرې نه ږدو او زموږ سره مو همراهي وکړه. هیله ده چې د نن ورځې خپرونه ستاسو ته خوښې وړ ګرځېدلې وي. تر بیا پورې چې ستاسو عزیزانو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، زه او زما تخنیکي همکارانو ټول ستاسو څخه اجازه غواړو او په لوی او لایزاره څښتن تعالی مو سپارو. الله مل شه.